خلکو شکریا ادا کوم چې یو دومره ښکلی لیډر او یو دومره زبردست انسان یې پارلیمنټ ته رالېږلی دی. چېره مونږ خو د ډېرو مونږ خو نه پېژندو نه کنه د حقي وو خو مطلب د دوی هغه علا زرحي وه چې زمونږ سره هغه منډه تړلې وه له دوی په منډه تړله خدای پاک زمونږ په کورونو کې هغه خوشحالۍ راویستې. زمونږ چورې د دیارلس کالو نه په کور کې مطلب خفګان وو بېروزګار وو او د دوی په کوششو زمونږ په کور کې هغه چورې ولګېدې. زمونږ هغه بچي وو تا خوشحالۍ میلاو شي په اټاره ګرېډ کې مونږ او اوس مطلب امیس دی مونږ مطلب یو دومره ښه پوست دی انسان مطلب چې دغې او هغه بهر شي په کور کې څومره خوشحالۍ به څومره دغه وایي عدالتونو چکرې مونږ والي دي سپریم کورټ پورې مونږ تلي وو دغه پورې تلي وو مونږ ته هېڅ ریلیف نه میلا شي. واحد دا یو شخصیت وو الله دې ورله عزت ورکړي الله دې ورله عزت پورې ورکړي او د عظیم پلار عظیم زوی دی زه به دا ووایم د خلق د علاقې د خلق د عظیم خلق دی یقینا چېر د دوی په دغه باندې مونږ سره هغه میلا شو او مونږ سره نور څه نشته تو صرف دعاګانې بس دا ډېر شي د دوی د عزت او د هغه نور.